Hello, great India foodies, welcome to Faro's Reviewer. Today we came to Barco City. We want to make Barco street food video. Stay with us and enjoy more. Thanks. Thank you.
شارت كده خير خير
راځو مکمل یو ساس سار وخت کې راځو په خله به کبل اخلو Yeah!
Thank you.
ولا چې خبره را ته وکړه کنه نو دې پلان جان جان واړه سره مو واځه مه اوس دې په جان جان واړه واړه مړه مړه څه مړه واړه وې زما ګوستي لکه چې مړه اوس پاته خبرې کوي مړه سره سره مو واځه ګولې ګرو بیا
دغه ګور طالبات دغه کوو ګور ده دغه پکې واڅه په څه چلو سبسکرائب کھا او کرا سب صحیح تصویر
سلو بسر چوری سلو بسر سارا بزو نو بس پخله سی پاس او کلا ماغه پخله پکې روش بٹے دانے بابا
Thank you.